ستا یادونه ډیر خواږه دي ستا یادونه ډیر خواږه دي چې زما په زړه پراته دي غم خوښۍ کې را سره وي وفادار دي پښتانه دي هغه څوک چې مین نه وي زندګي نه لري مړه دي د یار مینه او ژوندون مې په یوه لاره ځي مله دي دوست محمد ته ستا یادونه هم نظر دي هم لیمه دي سلامونه احترامات نیکی هیلې مې ومنئ ستاسو ورور ستاسو ملګری لال محمد شیدایم ګرانو کتونکو نن راغلی یو د دوست محمد زدران صاحب خواته د دوست محمد زدران صاحب نه به ښکلي بیتونه اورو نو له هر څه د مخه په پروګرام کې دوست محمد زدران صاحب ته ښه راغلاست وایو زدران صاحب په خیر ډېره مننه شیدا صاحب خپل سلامونه احترامات نیکې هیلې او خواږه احساسات تاسې ته او ستاسې د یوټیوب چینل ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کومه اول خو یو څو بیتونه دي وایي ملګرو نن مې ډېر زیات زړه خفه دی ملګرو نن مې ډېر زیات زړه خفه دی پوهېږم نه چې دا په څه خفه دی ما چې له چا نه خوشحالي غوښتله خوشحالي نه کړمه هغه خفه دی مودې شوې تېرې چې تپوس مې نه کړي لکه چې ښکلی جانان ښه خفه دی او دې پسې یو غزل ده شیدا صاحب دا به درته ووایم هیله ده چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي وای دومره یم له خپله ژونده ستړی که باور کوي جوړ دی په ژوندون یې رانه مړی که باور کوي دومره یم له خپله ژونده ستړی که باور کوي جوړ دی په ژوندون یې رانه مړی که باور کوي مه راځه مرګي انتظار وکړه یو څو ورځې هر ارمان مې پاتې دی نیمګړی که باور کوي مه راځه مرګي انتظار وکړه یو څو ورځې هر ارمان مې پاتې دی نیمګړی که باور کوي سترګې زما سترګو کې خښې کړې مسکی شوله مسکی شوله زړه یې رانه هغه وخت کې وړی که باور کوي او غلی شناسیحه د نفرت خبرې مکوه دوست یم د مینې پوره وړی که باور کوي یو بل غزل ده دا به درته ووایم وای نن مې بیا ډېره یادېږي بې وفا په زړګي مې راورېږي بې وفا ستا تصویر مې په هنداره د زړه پروت دی سترګو ته مې کېږي بې وفا چې جدا شوې زړه مې صبر درنه نه کړي نه دې وینم نه هېرېږي بې وفا زه به څنګه درنه صبر خپل زړګی کړم چې په زړه کې مې اوسېږي بې وفا دوست محمد در پسې شپه ورځې ژړا کړي ته به چا سره خندېږي بې وفا اخرنی غزل اخرنی شعر به درنه اورو بیا به پروګرام راټولو نو مننه شیدا صاحب دا غزل ده وایي چې ما به چې لیکه دا ستا په نوم غزل دومره به آسان و لکه موم غزل ته وی چې لیکل به مې پاخه غزل نه اوس لیکمه ځکه وم غزل پاڅمه په نیمه شپه کې ولیکم هسې یو مجهول او نامعلوم غزل ووایه جانانه په دې ټولګه کې خوښ دې شو زما دوست محمد کوم غزل واه څومره ښه